په دې وخت کې موږ موجود یو د بشد په بازار کې مشهور کبابي کاکی کبابي هاوس په نوم باندې شته کم د کو نه چې د باجوړ د مختلفو کیسونو خلک راځي او د دې د خوراک د لپاره چې د پروتو سیمونه د باجوړ د مختلفو علاقو نه راځي او دلته د دوی کباب پوری زو د دوی طرف ته چې را دیو څه د استعمالي مختلف چې داغه خلک وخی او داغه په وجه باندې مشهور دي نو زموږ سره اوسه په دې وخت کې موږ موجود یو د پښت مشهور چې کم کباب د کاکی کباب او د دې مرګري ته پوسکو چې دا کاکی کباب په کاکی نوم باندې ولې مشهور دي تاسو نوم څه دی خپل نوم راته وایي زمانوم کاکی دی په کاکی مشهور هم نوم می ظاهر شار په کاکی مشهور یم تاسو دا کباب ولې مشهور دي څه د څه په خاص دي چې را خلک تاسو خو نه ډیر د لری لری ناراضي څه د څه مطلب د نور نه بدل دي چې خلک تاسو خو نه وایي سیب یو هم قیمه بالکل پاکه سوچا استعمال او دا قیمه استعمال بالکل صفا ملاوت نه لري بالکل یو تازه شی استعمال او بالکل تازه تازه فرش او یو مصالحې رکھے مصالحې استعمالو دا مصالحې استعمالو دي کې انار دي زیره دا امچورا دا نو می مصالحې 2500 روپے باندې نن سبا کیلو ده دا څو کام سره استعمالول هم نشي ها دا منګه صفائی د غوکه ډیره صحیح صفائی کو منګ چې بارا پرټه وخه جا منګ صفائی کړی دا د غوکه اړو کې مزان نه پراته دي قیمام دي ځان لای سره هغه غوکه چیک کای دا قیمام چیک کای دا بالکل صفا سوترا قیمه ده د کې ملاوت نشته ده نو وجه دا ده تاسو نو د پوس کوم چې روزانه حساب باندې تاسو څومره غوخه دلته د کباب په شکل کې دا بدلوي بدلته خو وسلن سبا بازارونه وړي لري من غوخه وځي به بجې مې کې ما دوه من تم راسي دوه من غوخه په کباب کې د بشد په بازار کې وځي ها اوستي تیر استعمالو ما آیل خ زبردست دا من په 24 غنټو کې بدلو نن ما خام بدا به بدليږي دا ډل نه دي نه نه ډل نه دي خو ډل چی نو بیا موږ پاک اواز غو صفا اواز غره قسم نه رالو خپل اواز غرالو 2500 روپے کیلو را کوي دا غنه نیم کیلو غوړی وزي د کم کم زینه تاسو خو خلک راضی چې تاسو دومره خوخه چې په پښت په بازار کې کاکی کباب دا مشهور دي دا کم کم زینه تاسو خو خلک یاره خو دې مامون دوله خلک راضی ر چارمنګ ناراضی ر باټوار ناراضی ر خار ناراضی د بارر دی علاقې ناراضي د وډیګرام ناراضي زیات اکثر دي چینه د خلک زینو ماته ودریږي دلته قبر چینه ته او قبر چینه ته زینو ماته ودریږي اول دلته سیمپل خوري چې کای نو به ورسته اړي ها په دې وخت کې موږ موجود یو د کاکی کباب چې کوم هوټل دی او الته موجود یو نو دلته څه کسان دي یو غوي کباب خوري موږ تاسو دا غو طرف ته بوزو چیرې کباب او ذائقه څنګه دا تاسو دلته څنګه راځي او نور خلق راضی نه راضی دا مشهور دی نه دی مشهور دا واری سره خبر تاسو کوم سو ماشاءالله زستا سن میډیم ډیر کټ شکریا دا کوم چې بر راوخه ته دی هوټل ته مونږ دې په شت پوسیدن کې زب مسافرې کوم او دا کاکی دا ډیر مشهور کباب دا زما ډیر غټ ارمان و چې زب کله ورځم او دا کاکی کباب په خرمه دا ماشوم هم را سعادت و در اته خبره وکړه چې باغه دویم منزل کې هوټل دا بر کباب نو ما باقه کباب دې ما ماشوم خواهش مو زما خپل خواهش مو اورالو ماشاءالله کباب په مخ وړم سا شو ډیر مشهور کباب تیر کاکی دا پر غون سره ارزي کې ډیر مشهور دي نو که څوک بازار ته راشي نو کو بدل ته وسه نه نو کوړته سوړي خو خامہ خا په سره کاکی کباب وړي بس مزه دې ویل کباب ما نه خو کوم کباب چا خوله مې بوزه سړي وته ویل دي کاکی فات نو تاسو د خلکو خبرې مو اوریدلې او تاسو د کاکی استاد خبرې مو اوریدلې ما خلیل الرحمن سید خلیل الرحمن لرا کې اجازه د بل پروګرام پوری آباد اوسئ